رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوډلی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو د خیر سره مو یو ځلی بیا په مدرسه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټلی ګلان کې موجود یو تاسو ته ریکارډینګ کوو د خیر سره د بارنا سپیشلی د انګلینڈ برمنګم نه یوسف فیملی او دې مدرسې د ماشومانو دپاره څه صدقو څه د خیرات بندوبست کړی دی او انشاءالله به تاسو ته مو یو ویډیو کې شیو د خیر سره او دې نه علاوه هغو فیملیو د قرآن شریف د ختم د تلاوت اهتمام دپاره مشتهیلی دي نو هم شوی دی د خیر سره ختم لګیا دی او د ختم نه بعد به چې کوم دی نو مولانا صاحب خصوصي هغو فیملیو ته اجتماعي دواګانې کوي چا چې ما ته لکه وینا کړې ده نو په هغې کې پهله نمبر چې کوم دی نو حاجي صاحب د رشیدالله ما د فیملی د طرف نه څه ډونیشن راغلی دی د یوه دیګو د وریجو د خیرات بندوبست شوی دی چونکې تاسو ته ټولو ته پته ده چې حاجي صاحب رشیدالله ما چې کوم دی موجوده ټیم کې بیماري ورته لاحقه شوې ده او بیمار دی نو څوک هم چې دا ویډیو ګوري تاسو هم چې کوم دی نو د حاجي صاحب رشیدالله ما د روغ صحت دپاره د ژوند دپاره دواګانې کوي دې نه علاوه چې کوم دی نو طارق بای ایمویه پزلګل کسبی هغه هم چې کوم دی بیمار پروت دی تاسو د هغې د روغ صحت دپاره هم چې کوم دی نو دواګانې کوي هغې فیملی ما ته لکه د خاتم د دواګانو ریکوست کړی و نو انشاءالله هم پکې چې کوم دی خاتم چې وشي طارق بای دپاره به خصوصي دواګانې کېږي هغې فیملی د طرف نه هم چې کوم دی نو د مدرسې د ماشومانو دپاره څه صدقه خیرات بندوبست شوی دی الله پاک دې هغې ته هم ډېر ډېره اجر ورکړي او دې نه علاوه ایمویه د سریخانې کړي و فیملی و خور هغې هم چې کوم دی نو لکه د دوا ریکوست کړی دی انشاءالله یا هغې خور د طرف نه هم چې کوم دی هغې فیملی د طرف نه دې مدرسې ماشومانو دپاره د جوسونو د ډرینکس بندوبست شوی کاټنې او د طارق بای د فیملی د طرف نه چې کوم دی نو لکه د پیو د مل پیک کاټنو بندوبست شوی نو الله پاک دې دغه ټولو فیملیو ته ډېر ډېر اجر ورکړي بس مویه سره اوسئ او تاسو ته پکې مویه کمپلیټ ریکارډینګ کوو په دې خپل نیټورک زما کلی کوټلی ګلان مونی ویډیو په خپل هم ګورې او نورو ملګرو سره هم شیر کوي حاجی د خیر سره مدرسه کې زه موجود یم او په مدرسې کې حاجي صاحب رشیدالله ما دپاره د روغ صحت دپاره ختم لګیا دی او انشاءالله دوه ختمه به کېږي مولانا صاحب ته ویلي دینې د واړه ناست دي او تاسو هم چې څوک دا ویډیو ګورې نو سپیشلي حاجي صاحب رشیدالله ما ته او دې نه علاوه هم چې کوم دی نو ما ته لکه فیملی ویلي دي د برمنګم نه خاص کر طارق بای هم بیمار دی ویروی په زلګل کسبی دی نو یا هغې دپاره هم چې کوم دی نو روغ صحت دپاره تاسو هم دعاګانې کوي ختم لګیا دی انشاءالله اجتماعي دعا به کېږي ټولو بیمارانو ته به پکې خصوصي دعاګانې کېږي او دې نه علاوه ویمویه د سلیفانی کلي یوې خور هغې هم ریکوست کړی دی هغې څه مشکلات تکلیفات بچیو ته دي نو هغې ته به هم پکې دعوا کېږي چې ختم وشي د قرآن شریف چې کوم دی تلاوت لګیا دی او دې نه علاوه مکمل شاه بای ایمویه په لندن کې سلیفانی کلي هم بیمار دی دغسې ډېر بیماران دي په برمنګم کې پراته دي ایمویه ته لکه ریکوست کوي نو د خیر سره دا د قرآن شریف تلاوت چې وشي اهتمام وشي نو سپیشلي خصوصي به هغه رونو خویندو ته چې څوک بیماران دي چا څه مشکلات تکلیفات پریشانۍ وي د خیر سره مولانا صاحب ورته خصوصي دعا کوي دا په دې مدرسه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټلی ګلان کې چې کوم دی نو اکثریت دې ماشومانو دا ایمویه د خټکنامې اپ له دې پرته نږدې چې څومره کلي وي اکثریت پکې دغې د کلو ماشومان دلته کې خپل علم سبق حاصلوي درس اسلامي او دې کې زیات تر چې کوم دی نو دا غریبانان وي یتیمانان وي لکه ایمویه خاص کړې موږ د کلي ماشومان په دې کې دومره نشته دی دا د نږدو اپ له دې پرته خټکنامې چې څومره کلي دي د هغې دي او دا مدرسه تاسو د مسافرو په تعاون سره چې کوم دی نو دا اباده ده الله پاک اباده کړي او تاسو تعاون او تاسو مدد اباده کړي ده نو کوشش وکړئ څوک هم چې د ماشومانو سره غریبانانو یتیمانان دا
دی الله پاک دغه کلام یی قران شریف یی او دی کی نور اسلامی کی کوم لکه سبق ته درس علم حاصله یی کوشش وکي ا دی یتیمانانو ا دی غریبانانو سره چې کوم نه خپل تعاون دغه سی جوړی ساتي الله پاک دو سیستم روان کړی دی مدرسې نو زیاتر ا دی ته لکه دی فوګه دی راشن ضرورت وی که څوک په هغې کې مدد کونه غواړي او مخکې لکه رول او ساړه او په ساړه کې چې کوم دی نو لکه دی ته د ګیزرې د اوبو بندوبست کونه وي ولې چې اوبه یخې وي نو دی ته به نو بیا لکه اودس چرادوم او خپل استعمال چې کوي نو دی ته بیا ډېر تکلیف وي کوشش وکړي مولانا صاحب ما ته ویلي دي چې دوی لکه ګیزره هم خرابه ده تینکې لیکته په حقیقت کې هم وکتله ګیزره نو که څوک لکه په دې عیسا خستنه غواړي په دې کار یې خیر کار کړي الله پاک به تاسو ډېر ډېر اجر درکړي ویلي چې مخکې رول او ساړه او دې ته به د ګرمو اوبو ضرورت وي نو په دغه معامله کې که څوک مدد کونه غواړي چې دې ته به ګیزرې د اوبو ګرمونې بندوباس وشي او مدرسه کی موجودی دی خیر اسره او دو نوی دیشکی توسو دو یو دیشکی پا کبینه دو موی تای برمنگم نای موی دی کردی کنن کنی بی فیملی ایده دی پارا دونیشن راستاوله چونکه دی مدرسه کی لکه مولانا سی ما تهیری و ایدیم دی تا لکه بیم سجوات داو چه بود بو مرتر دیگ روڑلو اپلا دی پلانورو خالگو بو مرتر میسول صدقه خیرات روڑو نو بیده سر لکه ایدی دیشکی و ضرورتو نامی و تا الحمدلله ایدی چې کوم ضرورت او تاسو په برمنګم کې چې کومه فیملي ده هغې په ما ده دو ضرورت ورکړي مدرسې خیر سره دو یو دی ګوریجي دا د حاجي صاحب د رشید الله ما د فیملۍ د طرف نه ماته څه چې څنګه وینو شوي دي د مدرسې ماشومانو لپاره دا یو دی ګوریجي مویا بندوباس کړی و بس الله پاک د خیرات په خپل در کې قبول او منظوره کړي دا صدقه چې څه مقصد دی پوره شوي مقصد دا دی چې حاجي صاحب رشید الله ما دپاره خصوصي دوا ریکوست شوې و یا هغې دپاره ختم هم شوې ده خومزه دې سره راځو غواړم هغه و نظر وشي کنه دین دا وریږي ګرمي به دې ته د لوس خرو پي اجي سه په مو یې لري دادی خودی کی جیجی تاسو کتل شد دی مدرسی تا دادی به خیر اثر دایو دی بندوباش شده دی اللہ دی قبول و منظور کی آمین سم آمین گرمی وی جی دی نو بعد اللہ سال از بک بیل کهی لگا سیزی
دیک خودی گیدو ولی دیگه پکی نمیشه بس خودی شو تقریبا نمیشه خاجی دی مدرسې دی مشومونو دی پوره بلکې دی مدرسې دی پوره مو یا دو لاس کوټنه مل پکا دی پیو دی تا دغه دی روډلو او دو اې دی مشومونو دی پوره دو دی طارق بای دی فیملی دی طرف نه دی مدرسې مشومونو دی پوره ډونیشن راغره پاری کې پیلا چې کوم نه مو یا دی تا دو مل پک مولانا سی بوی جی مشته پیو ضرورت نه دو مورته روډلو ان شاء الله غی چې سومرم ډونیشن مو تر غل دی خیر اسره اې دی مدرسې چې څه ضرورت وی آب ورته پکې پوره کوو فیلال ورته دو لاس کوټنه مل پکې مو یې روډلو الله دې هغو ته ډېر ډېر اجر ورکړي او څوک چې دو ویډیو ګوري نو طارق بای ته سپیشلي مو یې طارق بای سن فضل ګل فضل ګل کزبی دی بیمار دی د هغې د روغ صحت دپاره چې کوم دی نو د خیر سره تاسو هم دواګانې کوي څوک چې دو ویډیو ګوري او الله پوک دې هغې ته ډېر ډېر اجر ورکړي الله دې ورته روغ صحت ورکړي الله دې ورته ډېر ژوند ورکړي آمین ثم آمین او ایمو یاد سلی خونی کلی وی خور ریکوست مشتدا کړه و دی مدرسې کې لکه دی خاتم او دی دوا دی پوره یغه چې څه مشکلات وی تکلیفات وی پریشانی وی یغه فیملی دی طرف نه دی مدرسې دی مشومون دی پوره د دی جوسونو دی ډرینګ بندوباش شوه دی 15 کوټه نمو یو تر وړي دی ان شاء الله غی خور ته بم دی خیر سره و یغه فیملی ته یغه بول باج ته مولانا سی به خصوصي دوا کوي دی خاتم نه بعد مهمو یا سره اوسه ویډیو کمپلیټ ګوره ان شاء الله تاسو به کوم ریکارډینګ کو الله پاک ته غی خور ته او یغی فیملی ته ډیر ډیر اجر ورکړي چې دې مدرسې مشومونه دې پوره دې جوسونو بندوباسه وکړو امين ثم امين مولانا صاحب د خیر سره د کوم چې د قرآن شریف تلاوت اهتمام دلته شوه او په دې کې سپیشلی لکه پیلا نمبر حاجی صاحب رشید دوما چې هغه بیمار ده په برمنګهم کې نو یغه د روح سیات د پوره چې کوم نه خصوصي دواګانی او چې الله پاک ته عجیب سپته مو یا ماما ته روح سیات ورکی او دا واسه چې نورم سمره بیماران دی هغه تم دوا وکي په لږ کوم نه عجیب سپ رشید الله ته خصوصي دوا وکي سو کوم چې دا ویډیو ګوره مولانا سیب چې دوا کوي نو تاسو هم چې کوم نه امين پسې یای الحمدلله رب العالمین والعاقبه للمتقین والصلاه والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین امین یا لدا کم ختمونه چې وشو په خپل دربار علیا کې قبول او منظور کی امین یا لدا کم تلاوت چې وشو په خپل دربار علیا کې قبول او منظور کی امین دا چې دا کم صدقه کړی یا الله په خپل دربار علیا کې قبول او منظور کی امین خصوصي دعاو کې حاجی رشید الله ماما ته چې الله رب العزت روغ صحت او نصیب کی امین یا الله صحت کامله جلا مستمره تو نصیب کی امین یا الله خپل رحم اور کرم اور بانی او فرمائی امین اس قسم بیماری دا یا الله تور بانی علیم او خبیر ذات یا الله خپل دے صحت تے خزانن اور تے صحت اور نصیب کی امین خپل عبادت دے پارا دی خپل اطاعت دے پارا اور تے روح صحت اور نصیب کی امین شفاء کاملہ جلا مستمرہ اور تو نصیب کی امین نور چے دے سمرم مریضان یا الله ټول تے شفاء کاملہ جلا مستمرہ اور نصیب کی امین اے دے سمرم تکلیفنا پریشانے مصیبتوں یا الله خپل فضل و کرم سرے ختم کی امین یا الله جو لے دے خوشحالی او نڈ امین ای غمونو دردونو پریشانه مصیبتونو نه وساتی امین یا الله خپل بچو باندې خوشاله کی امین بچی یا الله دنا فرمانه او بدملی او نه وساتی امین بچی ورته یا الله په دنیا او اخرت کې سترګو یا خواله وګرځي امین یا الله دې هر طرف نه حفاظت او فرمای امین حسیدین او حسد نه یا الله وساتی امین شر پسند او شر نه وساتی امین دشمنه او بدو نه وساتی امین ظالمانو او ظلم نه وساتی امین جیلو نه عدالتونو اسپیتالونو نه وساتی امین جادوګرو د تعویزګرو د شر نه وساتی امین بل مولانا صاحب ایمو یو مشر ده رور ده او ایمو یادی کلی ده طارق بای نومی ده ای پزلگل کزبه ده ام بیمار ده
هغې د روغ صحت دپاره هم دواګانې وکړې چې الله پاک دې هغه ته هم روغ صحت ورکړي او په املی کې چې څه نور مشکلات وي، بیماری وي، تکلیفات وي، هغې ته هم خصوصي دعا وکړي. طارق بای دپاره خصوصي دعا وکړه چې الله روغ صحت ورنصیب کړي. آمین. یا الله د تلاوت د صدقو برکات سره ورته روغ صحت ورنصیب کړي. آمین. یا الله صحت کامله جلا مستمره ورته ورنصیب کړي. آمین. خپل رحم او کرم ورباندې وفرمایي. آمین. یا الله د خپل عبادت دپاره د اطاعت دپاره ورته روغ صحت ورنصیب کړي. آمین. خپل د صحت د خزانو نه ورته یا الله صحتونه ورکړي. آمین. نور چې سمره مریضانی دی فیملی کې، یا الله ټولو ته روغ صحتونه ور نصیب کړي. آمین. صحت کامله جلا مستمره ورته ور نصیب کړي. آمین. اده نور سمره تکلیفونه پریشانی مصیبتونه یا الله په خپل فضل او کرم سره ختم کړي. آمین. ټول رکاوټونه یا الله په خپل فضل او کرم سره ختم کړي. آمین. هر طرف نه یا الله حفاظت فرمایي. آمین. خپل بچو باندې یا الله خوشاله کړي. آمین. بچي یا الله دې بیماریو نه وساتي. آمین. دې مهلکو خطرناکو بیماریو نه وساتي. آمین. یا الله دې حسیدینو حسد نه ورته وساتي. آمین. شر پسندو شر نه وساتي. آمین. دشمنه بدیو نه وساتي. آمین. ظالمان ظلم نه وساتي. آمین. یا الله جیلون عدالتون اسپتالون نه وساتي. آمین. عزت دی حیا دی پاک دمنه والا ژوند درته نصیب کی. آمین. دی بیزته او دی بی حیا دی ژوند نه یا الله وساتي. آمین. دغه سی مولانا صاحب مو یې سلی خونی کړی دی مکمل شاه بای په لندن کې. عام چې کوم دی بیمار پروت دی دغه سی مو یې دی کلی کوټ کران او یې سلی خونی کړی. څومره چې بیماران دی که په اسپتالونو کې وي که په کورونو کې وي، هغې ته ټولو ته اجتماعي د روغ صحت دپاره خصوصي دواګانې مکمل شاه بایي او نور چې څومره مریضان دي، رونه خویان دي، مسافر، هغې ټولو ته دعا وکړه چې الله روغ صحتونه ورنصیب کړي. یا الله چې څومره مریضان دي، یا الله ټولو ته شفا کامله جلا مستمره ورنصیب کړي. روغ صحتونه ورته یا الله ورنصیب کړي. خپل رحم او کرم ورباندې وفرمایي. یا الله د خپل اطاعت دپاره د خپل فرمان برداری دپاره ورته روغ صحتونه یا الله ورنصیب کړي. چې څومره مریضان دي ټولو ته خصوصي دعا وکړه د تلاوتونو په برکت سری دی صدقو برکات سری الله دې ته روغ صحتونه ور نصیب کړي. نورم چې الله دې سمرم تکلیفونه پریشانی مصیبتونه په خپل فضل او کرم سره ختم کړي. یا الله رکاوټونه په خپل فضل او کرم سره ختم کړي. جولای یا الله دې خوشاله او ډکه کړي. آمین. غمونو دردونو پریشانی مصیبتونه نه وساتي. آمین. یا الله چې سمرم شری حاجتونه ازلار مانونه تور باندې علیم او خبیر ذات یا الله خپل غیبی خزانه پورا کړي. اچا بچی نشته الله نه کامل او صالحین بچی ورته ورګي. اچا بچی شته الله نه فرمانه بد عملونه ورته وساتي. اچا بچی نه فرمانه یا الله فرمانه بد عملونه ورته وساتي. فرمان بردار خپل والدینو لپاره جوړ کړي. خپل والدینو لپاره یا الله په دنیا په آخرت کې سترګو خواله وګره. سمره مسافر رونه خویان دي دي مدرسې سره تاون کوي، نور مدرسو سره، مسجدونو سره، خار غریب سره تاون کوي. یا الله دې بدلی په دنیا په آخرت کې ویر کړي. دې صدقو برکات سره خپل د غمونو دردونو پریشانې مصیبتونو نه وساتي. امين. زه امين ای سدي خوني کړی مو یو خورجی په انګلند کې اویم دې دا وری ریکوست کړه هغه ته په پملی کې په بول بچ کې څه ظالمان دي، څه مشکلات ورته جوړوي، څه تکلیفات، څه تعویزونو خبرې دي. نو هغې ته هم خصوصي دواګانې وکړي او دا کوم خلک چې تنه لکه کلوریژي نه یا تکلیف ورکوي یا مشکلات جوړوي هغې ته هم چې کوم دی نو اول دي نیکې هدایت سوال ورته وکړي او خصوصي دواګانې دغه خور ته او دغه فیملی ته چې کوم دی دغه خور ته دواګانې وکړي. د تلاوت په برکت سره یا الله حفاظت وفرمایي. د هر قسمه فتنو نه یا الله حفاظت وفرمایي. د شرپسندو نه یا الله حفاظت وفرمایي. د حسیدینو حسد نه یا الله وساتي. د ظالمانو ظلم نه وساتي. یا الله د عزت د حیا د پاک دمنه والا ژوند ورته نصیب کړي. د بې عزتۍ او د بې حیا ژوند نه وساتي. یا الله د جادوګرو د تعویزګرو د شر نه وساتي. یا الله د جادوګرو د تعویزګرو د شر نه وساتي. ظالمان چې دی یا الله غته هدایت نصیب کړي. یا الله سوکم چې نور مسلمانانو ته تکلیف ورسي یا الله هدایت ورته نصیب کړي. که هدایت یا الله په قسمت کې نه یا خپل شان مطابق سزاګانې ورک. او دغه خور ته دعاګانې وکړي چې د فیملی کې سمرم تکلیفونه پریشانې مصیبتونه یا الله په خپل فضل او کرم سره ختم کړي. سمرم مریضانی دی په فیملی کې یا الله ټول ته شفای کامله جلا مستمره او نصیب کړي. دې سمرم مردگان یا الله مغفرت نصیب کړي. قبرونه یا الله منوره معطر کړي. دې عزت دی حیا دی پاک دمنه ولا ژوند ورته نصیب کړي. دې ته او دې بیا دې ژوند نه وساتي. دې طاعت والا ژوند ورته نصیب کړي. دې مسیحیت دې ژوند نه وساتي. حق الله فرخ روزا دروازې ور باندې کولاو کړي. بچي یا الله دې نه فرمانه بد عملي نه وساتي. بچي ورته الله په دنیا او آخرت کې سترګو اخواله وګرځي. صلی الله علی النبی الکریم و علی آله و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. امین ثم امین. جزاک الله. مدرسه کې جی موجود یم او د داوونه بعد مولانا صاحب څنګه چې مو په ویډیو کې مو ویجی را د مو ته ایلیو چې را مو یادې ګرمو وبو سیستم د گیزر چې کومه نن دو لیکتا دې ټینکې لکه ټول دو زنګ والی مولانا صاحب به دې متعلق وي او سوکم چې به لکم په دې معاملې کې مدد کوونه غوړي بالکل مو سره کانټیکټ وکي ویلې چې مخ کې سوډر روان دي نو دې مو شومونو دې مدرسې چې څومره په دې کې سٹاپ ته
ټوټل دی کې چې کوم سټوډنټس دي نو یاغې د استعمال دپاره دا ضروري شی ده سړه کې اوبه یخې وي نو دی کې چې لکه دی دا لاندې ځای کې لرګي ورکې دي نو د په لرګي او په ماده چې کوم دی نو دا اوبه ګرمېږي مولانا صاحب هم درته څه وینا وکړي ښه مولانا بسمالله الرحمن الرحیم شبیر بای دا موږ ټاکو ځای شاکور ته مسجد والې را کړو ښه نو هلته هم استعمال شوی او بیا دلته کې موږ راوړو نو موږ الحمدلله ښه ټیټ استعمال کړو ښه اوس دې نه دا لاندې چې کوم دی ټول زنګ شوی دی اوبه ته نه ځي لیک ټینکی لیک دا کنه او ټینکی لیک دا نو ځي هم کېدی بندوباس وشو ځکه چې یخنیش ولا ساره اوبه ډېرې یاخي او ماشومان ته تکلیفې نو که چېرې بندوباس وشو نو ډېر به کوم دی خو ان شاء الله جی اوبه شي دی خیر سره ولکه مولانا سي وی جی کنه دو اول په شاکوټ کې چې ته جمعات کې لګیدلی و بیا هغه چې کوم دی نو مشترو کله نو هغه باوجود لکه دی استعمال تقریبا 4 سومره ټیم وشو وشو خو لکه دا ده چې موجوده ټیم کې ده ما ته ریکوست کړی و چې کنه یاره دې معامله کې که څوک مدد کوونه غواړي نو دا هم لکه داسې دی چې کار خیر کور دی د ماشومانو به داسې وي چې په دې سوړه کې به خپل لکه په دې ګرمو اوبو باندې خپل او داسې چره دا هم خپل چې څه ضرورت وي هغه به پوره کوي نو که بې شکه څوک مدد کوونه غواړي دې معامله کې ما سره کانټیکټ وکړي چې دی ته د نوي ګیزرې بندوباس پکې وکړو نو بس جی تاسو ته مو یو کمپلیټ ریکارډینګ وکړو په دې مدرسه کې سټیل مو یو موجود یو تاسو کمپلیټ ویډیو وکتله کوم صدقې خیراتونه چې د مدرسې لپاره راغلي وو عام تاسو وکتو مولانا صاحب پکې خصوصي دواګانې مو کړې عام تاسو وکتو اخیری کې بیا هم تاسو ته مو یو دا لکه ریکویسټ کوو دا چې کوم بیماران په برمنګم کې کرونا وایرس دی واجې یا نورې بیماریو دی واجې پروته دي که په هسپتالونو کې وي که په کورونو کې وي تاسو ټول هغه باندې دمانو لپاره خصوصي دواګانې کوئ د هغې د روغ صحت دپاره د هغې د ژوند دپاره او بس موږ هم دغه د دې ځای کې لګیا یو چونکې هغې فیملی او د طرف نه مویه ته هم لکه دا وینا وشي نو موږ خپله چې کوم دی نو هغې دپاره دلته کې باک دوړ خدمت پیش کړو الله پاک دې موږ ته مجر وکړي او الله پاک دې چې کوم دی نو هغو فیملی او ته مجر ورکړي چې څوک دې مدرسې ماشومانو لپاره دغه مره بندوباس کوي اوس به پکې موږ اجازات وغواړو انشاءالله بل نوي کلیپ سره بیا حاضریږو تر هغې پورې الله حافظ الله په امان you do shoot.